ټول مینوالو ته سلامونه. دا وخت په کوټه کې یا رخیلو کې د وصال بدر او د پرهان واده کې موجود یم. چې پروګرام دی دغه استاد دی یو عمران الله دی یو ساجد الله دی. نو دوی د لاس کې الله تعالی بس یو قدرتي ذائقه پیدا کړې ده. نو دوی د لاس ریجی چې کومې دي چانس شوی ریجی او کټو او الواده ډېر تستي او د خلکو په اعتماد دی. او د دې د لاس ریجی دی او کټو دا هغه خلک ډېر زیات خوښي. نو دوی سره خبرې هم کوو. تقریبا جی زما 40 سال تک 40 سال او پلار په نکاح باندې کوی دا پلار دې نکاح په دې خاصه سب په خول شي یاره په خول شي څه شي دې جی ته نو نه ونی صدا شي ورپسې دی. ها جی نن څه سي نن په دې کې ریجا کو خا حلوا غانی دی وایټ کورنی دی دال لے جی کباب کی کباب کی والو تا سلامونه. دا وخه په کوټه کې د سابقه ناظم او د اصلاحي جرګې صدر عبدالبادر خان په حجره کې یا رخیلو کې موجود یو. د عبدالبادر ناظم د زوی وصال بادر او دروار فرحان بادر ودونه و انن دعوت ولیمه وا. خو دا دعوت ولیمه چې کوم دنو دا په سیاسي اجتماع کې بدل شو. ډیر غټ غټ سرکاري افسران راغلي وو سیاسي سماجي د میډیا صنعتکار پولیس افسران او ناظمان او کونسلران چې په هغه کې سابقه کمشنر پېښور او سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ محمد زبیر خان ایس ایس پی سجاد خان کم چې ایس پی سیکورٹی ری پشاور کې عبدالصمد خان نن سبا چې کم دن هغه په ایلیٹ فورس کې دی ایم پی اے رنگیز خان تحصیل ټوپۍ چیئرمین رحیم جدون د صوبائی چیئرمین عطا اللہ خان د صوبائی چیمبر آف کامرس رہنما زاہد خان د گدون انڈسٹریل ایسوسیشن چیئرمین فضل رحیم ممبر کنٹونمنٹ بورڈ راوٹ پنڈی رشید احمد خان او بلچ کمدن او معروف صنعت کار رشید خان ددین علاوہ اسلائی جرگی ٹوپئی صدر فضل خالق پیاز علی ناظم دا پاکستان مسلم لیگ نون ضلع صوبائی صدر شیراز خان نور ناظمین کونسلران سیاسی سماجی شخصیات د میډیا نمائندگان صنعتکار سرکاری افسران ډیر زیات خلک راغلي او جی او ولیمې دعوت چې کوم دن هغه په یو سیاسي اجتماع کې بدل شي ډیر زیات مخلوقو زبتا ست دا کوم چې تاسو ته پته وي. نو نن سبا خلک چې کوم دن د ودونو تقریبات چې کوم دن هغه په شادي حالونو کې کوي او عبدالبادر لالا چې کوم دن هغه نوې روایت قائم کو هغه دغه تقریب چې کوم دی د خسته تقریب نو دای چې کوم دی په خپل حجره کې وک ټول مېلمانه الته کې رال الله ډیر زیات خدمت شو. نو ډیر ښکلې پروګرام شو او روایتي چې کوم دی ځای خوراکونه دي پکې سپیشل کباب چې کوم چپټي کباب هغه پکې دا کړی وو قورمې پکې کړی وو وایټ قورما ریجی وی حلوا وا سلاد او پیپسیانی وی پیپسی نو بلکې پاکستانی ډرنکس چې کوم دا کولډ ډرنکس ته هغه استعمال کړو. نو ډیر لوی زبردست هغه وو او ډیر زیات په سیاسي ماحول باندې گپ شپ لګېدو خاص کر پی ٹی آئی چې کوم اهم عہدیدارانو زیات نو هغه هم راغلي وو مختلف خیالات اظهار شول. نو دا ودونه چې کوم دی دا دا اجري او دا داسې سوشل ایریا ګانې دي چې دلته خلک راغون شي خپلې هغه زړې نوې تازه دوستۍ تازه شي او یو بل وپېژني. نو هغه خلک دي کې راغلی وو ډیره موده نو وو. نو ډیر خوندور پروګرام شو ښکلې پروګرام شو یارانو دوستانو سره ګپونه مو لګېدل او خلکو هغه روایتي کانې چې کوم دین هغه ټیسټ کړي هغه وخوړلې او زبردست پروګرام وو. جی زمونږ د علاقې د پښتنو بیا خاص کر د یوسفزو چې کوم دین هغه ډیر ښکلې پروګرام. نو په دې کې چې کوم دین دی خوندور پروګرام کې چې کوم دی د وصال بادر او د فرحان بادر چې کوم ودونه وو نو دوی سره چې کوم دی خلکو مبارکۍ ولا ورکړي او امید ظاهر کو چې دوی به چې کوم دی دوی را جوړي به خدای پاک کامیابی الله دې دا ودونه ولا کامیاب کی. نو ډېر ښکلی هغه روایتي حلوا پکې هم وه کوم چې زمونږ د علاقې مشهور حلوا ده هغه هم پکې خلکو ډېره زیات ادا کړه. نو بس چې پاتې زندگی ده او پکار دی چې زمونږ د خلک د غم او خوشحالۍ او
دا چې کوم دنه یو بل سره پر ورولې کوي جنگ جګړې نه کوي بل پکې عبد البادر لال اعلان هم کړو چې بھائی اس قسم سے فائرنگ باندې کیږي ځکه چې دا فائرنگ چې کوم دنه نه نسور دي نو عبد البادر ناظم چې کوم دی هغه د ټولو خلکو چې کوم دی خاص کر چې کوم دا سرکاري افسرانو د کلی خلکو هغه شکریا ادا کړه چې هغه چې کوم دنه دی له وختو باس خو ډېر خوندور پروګرام و چې او ټول خلک پکې یو بل سره ملاو شول یو بل سره خپل تعارفونه وکړل ډېر ښه دغه سیاسیانو پکې په سیاسي ماحول کې دغه اورنګیز ایم پی ایم راغلی او سویل یوسفزئی کوم چې د پاکستان تحریک انصاف صدر دی هغه هم پکې راغلی او د پاکستان مسلم لیگ نون صدر شیراز خان هم پکې راغلی او خاص کر رشید خان ایڈوکیٹ رشید احمد خان فیاض علی ناظم هم پکې راغلی او ملک خان محمد کاکا هغه هم پکې راغلی وو نو ډېر خوندور پروګرام و چې ډېر زیات ښکلي ښکلي مېلمانه او ښکلي ښکلي مشران راغلي وو او د فرحان بادر او د وصال بادر چې کوم دا واده وو د هغې هغه خوندونه چې کوم دی نو هغه دوباله کړل او ډېر زیات جګپونه ولګېدل خلک خوشحاله وو سیلفیانې چا وباسلې چا پټوان وباسل ټوکې ټکالې وشوې د خپل یو بل سره نو رشتہ داران هم ټول راغلي وو جی نو بس دغه یې په غم خاده کې سړی دغه شي زه خو ټولو خلکو ته دغه وامه یو بل سره جنگ جګړې م کوي او روړ ولې شو رو کوي مړه بس هسې ګپې شپې دي دا زندگی وم